بسم الله الرحمن الرحیم. بسم الله الرحمن الرحیم. د ویډیو ځکه نن کومه چې اکثره شاګردان په واتساپ کې او په ایمیل کې مانه بار بار همدا پوښتنه کوي چې موږ څنګه کولی شو چې کورس څه شی دی، څنګه معلومات. کورس ما خپله دغه کورس په 2020 کې تعقیب کړی و. جانس نه یو امریکایي و. نو جان زه فکر کوم ما سره لیکچرې وي آنلاین امازان کورس انفو انګلیش فیسبوک شاید انور. دا کورس دی د امازان د جانسن نه ما تعقیب کړی و. بیا شاید انور هم خدای شته، شاید انور صاحب وویل چې په 2021 په اوله کې ما درازه دنه معلومات واخله. د ده کورس مې هم تعقیب کو. نو د ده کورس په شاید انور کورس و جانس صحیح معلومات ورکړه. نو ډېر څه ماته زده کړه. خو شاید انور یوازې په هغه کمیونټي ته چې کله د ده داخل شي ده نو یوازې ویډیوګانې اچولي دي. نو ویډیوګانې داسې دي چې خاص ویډیو به یې ګورې. ویډیو نو یو لیکچر، اوس مثلا موږ یو لیکچر ورکوو څومره غټي ډېر معلومات پکې هر څه باندې پوهېږو. نو د غټ لیکچر داسې 3 دقیقې ویډیو هم شته، 2 دقیقې هم شته. یو لیکچر ډېر دی چې هغه نیم ساعت 40 دقیقې نه پورته دی. نو داسې لیکچر ده چې 2-3 دقیقې کړي دي. او بل د چې شاګردان په صحیح د $300 اخلي، ډېرې پیسې اخلي. نو شاګردان چې د کورس هلته کمیونټي ته کله داخل شي د کورس خپله کمیونټي ده. نو په دې کې دا خو جنګل سکاوټ دی. نو کمیونټي کې دا څه وایي، دا یعنې دا شاګردان ټول پوښتنې کوي. داسې ځوان نشته د یو شاګرد ته جواب ووایي. دا ټول د شاید انور د کورس کمیونټي ده. یعنې زه هم پکې داخل یم. خدای شته ډېر ځای کې ما منشن کړي، زما خو دې کې ډېر وخت شو. نو که چېرته غواړئ صحیح کورس وکړئ، صحیح ورته ملا وتړئ، او موږ هم صحیح په پښتو کې نه وو، په انګلیش، په اردو، په نورو ژبو هر چا دغه کورس مخته بیوو، درس یې ورکوو. موږ سره هم ایډیا پیدا شوه چې راځئ پښتنو ته خدمت وکړو. نو زه په دې کورس کې مختلف ټاپکونه درس ورکوم، سټپ بای سټپ یې ورکوم. شاګرد چې مې نه وي پوه کړی تر هغې شاګرد نه پرېږدم. دغه ټاپکس چې موږ یې درس ورکوو تقریبا 90 ټاپکس درس ورکوو چې دې کې به هېڅ نه پرېږدو. او که چېرته اضافه یو شاګرد معلومات غواړي اضافه ټاپکس باندې هم ورځو چې هر یو تقریبا یو لیکچر دی. نو فلحال موږ سره کلاسونه شته، ډېر کلاسونه دي موږ سره آنلاین. او بل کمیونټي چې زما ده هم پکې ډېر شاګردان انوالو دي، کولی شي چې کمیونټي ته هم داخل شئ. کمیونټي کې زه ویډیوګانې اډ کوم. بیا په ویډیوګانو نه تاسو کولی شئ چې څه زده کئ او ډایرکټ مانه پوښتنه وکړئ او زه درته جواب وایم. هر شاګرد ته یوزر مې جوړ کړی دی او هر شاګرد ته ویډیو اچوم. مثلا دا د یو شاګرد دی ته مثلا د پکې 3 کلاس اخیستي دي، اولې، دومې، دریم لیکچرې چې اولني لیکچرونه دي د شاګرد روان دي. نو که تاسې هر یو ځوان وغواړئ ما سره کلاسونه واخلئ، نو د ټول عمر دپاره تاسې یوزر جوړوم، یوزر در کوم. په یوزر کې تاسې کولی شئ چې خپل درس ووایئ او ما نه پوښتنې وکړئ، ما سره کانټکټ کې شئ. په دلته ایمیل اډرس هم شته، دلته زما د واتساپ نمبر هم شته. تاسې کولی شئ چې ما سره په دې کې کانټکټ شئ. نو زه خو په پښتو ژبه ډېر درس ورکوم ځکه چې پښتنو ته خدمت وکړم. نورو ژبو ته شوی دی الرډي، خلک یې کوي، ډېر خلک دي. دري زبان ورونه هم کولی شي موږ سره کانټکټ ونیسي. خو پښتنو ورونو ډېر بهتر، اوس هم پښتانه په دې باور دي چې خدای شته امازان چې شی دی، امازان به شي، دا خو چل دی او انټرنیټ دی. سړی دا تجارت دی، ته دکان کې، زه دکان نه کوم. ته کرا ورکوې، زه نه ورکوم. ته بل ورکوې، زه نه ورکوم. ته ځان په عذابوې، زه نه په عذابوم. ته 100 روپۍ ګټې، زه 1000 روپۍ ګټم. نو دا فرق دی که نه. نو زه هم بزنس کوم، ته هم کوې. نو تقریبا په فبروري میاشت کې 2.2 بلیونه خلک د امازان نه وزټ کړی. زه هم چې 200 پښتنو به ترې وزټ نه وي کړی امازان سایډ نه.
2000 باندې کړه، نو دا ټول 7 بلیونه خلک دي په نړۍ کې چې 2.2 بلیونه امازان لیدنه کوي. نو په دې باندې باید سړی پوه شي چې دا تجارت دا پر مخ روان دی او دا شاته نه راځي. اوس هم سره وخت دی چې تاسې دې ته شروع وکړئ، ځان پوه کړئ، معلومات ترلاسه کړئ او خپل کار وکړئ، خپل بزنس وکړئ. نو د دې دپاره مونږ په دې باندې دومره فیس هم نه دی ایښی، $300 $400 مونږ فیس نه ږدو، ځکه چې اکثره خلک پښتانه ورونه ډېر وطندار سعودي، دوبۍ کې، خیر امریکا نه بعضې کسان شاګردان ما شته، هغوی ته 1 ساعت آنلاین کلاس اخلم، هغوی نه بیا پیسې زیاتې اخلم. نو که چېرته هر هغه څوک غواړي زما په کمیونټي کې داخل شي، درس ووایي او څه په امازان کې زده کړي، زه خپله د امازان کار کوم، FBA سیلر یم، ایکسپرټ یم پکې، او 2-3 سټوره مې جوړ کړي دي په مختلفو ځایونو مختلفو ملکونو کې. نو LLC مې هم تقریبا اپروو به راشي. زه دا تجارت کوم، مخ ته وړم، واقعا زما خوښ شو، ډېر ښه بزنس دی، کامیاب بزنس دی او هر ځوان کولی شي، د هر ځای نه کولی شي. خوشبختانه چې هر افغان کولی شي د افغانستان نه دا بزنس مخته بوځي. قرار په افغانستان کې کېده، په خپل تذکیره باندې په یو ملک کې مارکیټ پلیس خلاص کا، اکاونټ جوړ کا، ساین اپ شه پکې، نو ته به د هغې ملک نه ته کولی شي چې ډېر معلومات، ډېر سیستمونه لاسته راوړې. نو دا هر ځوان کولی شي، هر څوک یې کولی شي، په هر ځای کې کولی شي. دا داسې نه دي چې یو بزنس دی چې ته به هملته به ناستې ورته کېږي به نه. په افغانستان کې کېده، په امریکا کې تجارت کوه، په افغانستان کې کېده، په اروپا کې تجارت کوه. خدای شته که یو پراډکټ درته وچسپېدو خانقاهي دی، یو داسې 10-15 پراډکټ خرڅوه، 2 خرڅوه، ډېر $500 $500 نه شروع کړه، $500 د تجارت شروع کړه. زه په دا ویډیو در سره وساته، درته دا یو کال یې وکړه، که په 500 دې په لک بدلې نه شوې، ما ته ووایه چې دا قمار نه دی، دا بل څه نه دي، دا کاروبار دی، آنلاین دی، اسان دی، وکړئ ځوانانو، وخت هم دی، بس وخت هسې مه تېروئ، مخ پر مخ لاړ شئ. ما دلته هغه د امازان د کورس هم معلومات ورکړي دي. 22 کلاسه مکمل کورس دی، 5 ورځې هفته کې چې ویډیوګانې کمیونټي کې زما داخلېږي، نو $100 فیس دی. نو هر هغه ځوان که چېرته د دې کورس وغواړي ما سره داخله وکړي، نو د IBM نمبر باندې دې پیسې زما اکاونټ ته واچوي او زما واتساپ نمبر ته دې یا ایمیل ته دې هغه خپل سلیپ راولېږي، زه به یې کمیونټي ته داخل کړم او په کمیونټي کې به دا د لایف دپاره تل دپاره ما سره چې شي شاګرد به وي، زه به یې مشکل حلوم. تر هغه به یې مشکل حلومه چې دلته ما په خپل لیکچرو کې ویلي دي چې دا تر څو خپل کاروبار نه وي جوړ شوی، تر هغې پورې زه دته لاس ورکوم، د سره زه همکاري کوم، مرسته کوم، ولې چې یو څه زده کړي. دلته ما په یو هغه کې ویلي دي چې تر هغې choosing products څنګه students to run a business، چې بزنس دې نه رن کړی تر هغې وخت پورې، نو زه تاسو سره مرسته کوم، تاسو سره به زه همکاري کوم. نو نن سره وخت دی، خیر که ما سره نه شروع کړې، شروع یې که بل ځای شروع کړه، بزنس دی، مخ ته یې بوځه، پوه شه دا یو ټریکس دی، ای کامرس زده کړه، دا یوازې امازان نه دی، زه ای کامرس باندې خبرې کوم چې په B2B B2C او C2C، دا زه یو ای کامرس تاسو ته در سره کوم. وخت په ای کامرس چې پوه شوې، نو ته په دې پوه شه چې زه تا باندې د یوټیوب او د فیسبوک او د مکمل د ټیک ټاک انفلوئنسر او د دې ټول مارکیټ پلیسونه زده کوم چې ټیک ټاک څه وخت کولی شي، فیسبوک هر څوک عکسونه پکې چکوي. فیسبوک کې دومره غټ مارکیټ پلیس دی چې ته یوازې وغواړې فیسبوک دې بس دی. یوازې که ته چېرته فیسبوک وغواړې چې ته د فیسبوک په مارکیټ پلیس باندې څه خرڅ کړې، زموږ په هغه کې شته، همدا دې بس دی، همدا دې هر څه کوي. خو چل یې زده کړه، ټریکس زده کړه، دغه ټریکس او پالیسیانې چې دي دا ډېر مهم دي. دا په یوټیوب کې تا ته څوک درس نه درکوي، تا ته په یوټیوب کې څوک پراډکټ نه چوز کوي چې دغه واخلئ، څوک خپل شی تا ته نه ښیي. نو هغه د استاد او د شاګرد ترمنځ خو به یو تار موجود وي. نو پښتنو ورونو، زه خدمت کې یم، تاسې کولی شئ چې مکمل کورس زده کړئ او ما سره ارتباط کې شئ.
نو زه تاسو ته انشاءالله دا اطمینان درکوم چې په دغه برخه کې به هیڅ رقم مشکل ونه لرئ او زه په دغه برخه کې په هر شي ته جوابګو یم او انشاءالله پر مخ به بیایو. نو زه خدمت کې یم، هر هغه ځوان چې غواړي کلاس واخلي، کمیونټي ته دې زما داخل شي، نو چې کله د دوی خپل پیمنټ وکړي زه یې کمیونټي ته داخلوم او کلاس په مخ ته بیایو. نو هیله مه کوئ، همدا نن یې شروع کړئ، ځان یو څه زده کړئ او خدای په امان.